دا کار چې کوم سلویخ کاله کی زه دا کار کوم روزانه به مخ کولې او نس په کولې سړی سم چې په دغه لاس چې تا کلاس ور واچو نه په دا لږ اسانه کار د سپنګره سړی و سلویخ کاله کی دا کاروبار کوم ډېر کله 500 کله 300 کله 300 روپۍ نور لاس نه بچان به دې گزاره نه پکیږي اوس ورته ناس مخلایل ته خپل رزق خدای راکوي خو ډاکټر کار نه پکیږي وینې چې ډاکټر مریض وسی په 300 روپۍ د مامي سلا نه حال کی څه تخت نه استیم نه د بچان ورزي پیدا کی ګرانی ډیر ده 2000 روپۍ وړو ګونه ده پلمټ ګرانه دی بورا ګرانه ده چې تینس سړی پرس دیو ته خامخا سړی پریشان دی